السلام علیکم ګرانو لیدونکو، په دغه ویډیو کې غواړم تاسو لپاره یو دغه سي ویبسایټ معرفي کوم چې کولای شي لاغه څخه په ډیره اسانۍ سره ډیرې پیسې وګټي. نو راځه چې تاسو دغه ویډیو کې مکمل سټیپ دروخیم. دوستان، اول به تاسو راشي د کومه ویډیو چې تاسو ګورئ دغه ټایټل په دې باندې به کلیک وکړئ. تاسو ته به یو دغه سي ډسکرپشن را خلاص شي، په هغه کې به ما درته لیکلی وي د ویبسایټ لینک. نو تاسو به هغه څه شي کوي ور انټر به شي، نور سټیپس تاسو ته ښایم. کلم چې په هغه باندې کلیک وکړه په هغه لینک باندې، نو تاسو ته به دغسې یو څه انټرفیس یوه صفحه راواوړي. دغسې صفحه به درته راواوړي. تاسو به راشئ په ګیټ سټارټډ باندې به کلیک وکړئ، او لومړی به تاسو راشئ دلته به انټر یوزر نیم، لومړی یوزر نیم به ورکړئ. بیا به له هغې وروسته راشئ په دغه دوهم ځای کې به تاسو خپل د موبایل نمبر ورکړئ، دلته به تاسو خپل ایمیل ورکړئ، دلته به تاسو پاسورډ ورکړئ، او بیا به دلته د کنفرم لپاره پاسورډ بیا ورکړئ. او له هغې وروسته بیا تاسو راشئ دغه اګری باندې دغه چیک مارک به کوئ دغه، نو بیا به راشئ په دغه کریټ اکاونټ باندې کلیک وکړئ. زه دغه ټول سټیپ ورکوم، هغلته د خنې چې دي ډکومه بیا تاسو ته ټول سټیپ ښایم. نو دلته به بیا تاسو راشئ دوباره د لوګین لپاره هغه نوم چې تاسو ورکړی د یوزر نیم په دې ځای کې به بیا ورکړئ، او پاسورډ به هم په دې ځای کې ورکړئ. نو داسې به ستاسو اکاونټ بیخي په دې کې جوړ شي. او د کار څنګه دی تاسو ته ښکاري، دلته ما ته اول کې څومره ډالر راکړل، 0.01 یعنی 1 سنت ما ته راکړه. نو دا خپل سپیډ لري، کله چې تاسو ورته ملګري دعوت کوئ تاسو سپیډ بیا زیاتیږي او ډېرې پیسې تر نه ګټلی شئ. نو ویډیو همدې ځای پورې وه. که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي، ویډیو لایک او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په پاک الله سپارم.